عزیزانو نن موږ دلته د مومند لوی جرګې د لاهور نشتر ټاون عزیزانو خواله راغلي او ماشاءالله ډېر یو اکټیو زمونږ ګروپ دی، ډېر اکټیو پلیټ فارم دی د لاهور د طرف نه د نشتر ټاون والا. زه د ټولو ډېره شکریه ادا کوم په هره اکټیویټي کې دوی ټول نه مخکې ماشاءالله. نو دلته زمونږ د ټاون په سطح باندې دا مشاورت وشو چې مخکې موږ دا خبره کېدله چې د 14 اګست پروګرام ډېرو عزیزانو به ویل چې په مومندو کې وشي او ډېرو به ویل چې نه په خپلو ښارونو کې وشي. دلته د ممبرانو په مشاورت باندې دا فیصله وشوه چې په هر ښار کې د عزیزان په خپل دور باندې د جشن ازادۍ پروګرام مناو کی او د ضلع مومند ته تک پروګرام کینسل شو. لاهور والا به انشاءالله لاهور کې مناوي د لوی جرګې د طرف نه او پینډۍ والا ته درخواست دی چې د پینډۍ مومند لوی جرګه په پینډۍ کې مناو کی او د ملتان ګجرات ګجراوالا نور کوم ښارونه کوم پلیټ فارم چې د مومند لوی جرګې دي د پیښور والا ټولو ته درخواست دی چې زمونږ باندې فرض ده په دې کوم ملک چې موږ اوسېږو د هغې د ازادۍ ورځ ده، د ازادۍ د جشن مناول په موږ باندې یو حساب سره مولانا صاحب فرض دی که نه، لازم دی. نو تمام عزیزان ته درخواست دی چې جشن ازادۍ خوشحالي भरपूर انداز باندې مناو کې انشاءالله. په لاهور کې به د مومند لوی جرګې طرف نه موږ یو भरपूर د فلیکسونو دغه هم لګو ده، فلیکسونه به مختلف شهرانو مین شهراګانو باندې لګو او یو بهترینه انشاءالله او ښایسته ریلي به مو باسو د 14 اګست. نو تمامو ټولنو ته درخواست دی چې په خپل ټون کې خپل اکټیویټۍ تیزي کړي او خپل هر ټون والا ته درخواست دی چې یو میټینګ د 14 اګست لپاره وکړي او انشاءالله موږ به د لوی جرګې لاهور والا مرکزي مشران تم درخواست دی چې ډېر زر 3 ورځو کې 5 ورځو کې به انشاءالله میټینګ کوو مرکزي او د لوی د 14 اګست لپاره به انشاءالله د جشن ازادۍ ترتیب سازو انشاءالله. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره مننه زما د نشتر ټاون زما تکړه مشرانو او زما همزولو زما کشرانو، الله مې عزتمن که، الله همدا کسان خوشحاله او بریالي لاره. نن ښایسته زموږ دلته د ماهانه میټینګ چې کوم د نشتر ټاون هغې باره کې دلته ټول مشران موږ د نشتر ټاون راغونډ شوي او موږ هم کې دعوت راکړی چې مشران هم دې راشي پکې. نو باني شیخ خپل موجوده دی، نام خدای دلته ما ته ایجاد بای نایب صدر دی د لاهور د مومند لوی جرګې هغه هم موجود دی، نعیم بای راسه موجود دی، امان الله شاجي داسې موږ هم راغلي او بخت جمال ملک راسه ملګری و دی راسه راغلی. ټول موږ دلته کم مشاورت وشو څنګه چې باني صاحب ته تاسو ته تفصیل باندې دا خبره وکړه چې موږ به انشاءالله 14 اګست د پاکستان د جشن ازادۍ ورځ ده او موږ به دا مومند لوی جرګې په پلیټ فارم باندې بل کال موږ دا دغه کړې وه، ډېر ښایسته طریقه باندې موږ دا مناوه کړې وه. خو دې پېره به انشاءالله موږ نور زیات ځکه چې اوس نام خدای موږ سره دا قافله چې د مومند لوی جرګې باني صاحب ته د دې باندې مبارکباد پیش کوم چې باني صاحب او 2-3 کسانو موږ لاهور کې چې کوم وخت کې موږ د لاهور د بنیاد کې خو د مومند لوی جرګې او اوس نام خدای دا دلته چې دا کومه دنیا ناسته د نشتر ټاون نو چې خالي دام راوځي سرکونو ته که نه انشاءالله भरपूर طریقه باندې او بیا خو نام خدای موږ 9 ټاونونه دي، 9 ټاونونه چې بیا دا کسان دي ملګري او خاص کر زه مبارکباد پیش کوم د خپل نشتر ټاون ملګرو ته چې نن دلته نام خدای هغه نوجوانان ناستې دي، هغه د وطن سره د مینې محبت والا هلکان ناستې دي چې هغه لاول د دې د نو خبر دی خبرې نه او اوس نام خدای هغو ورځ په ورځ جذبه را روانه ده د خپل د قام سره د خپل خاورې سره د هغو دا جذبه ده چې نام خدای داسې هلکان نام خدای ناستې دي دلته چې د هغو مینه محبت کوي خپل قام سره خپل خاورې سره مینه محبت کوي او انشاءالله دا به پاکستان دپاره یو بهترین زموږ یو خدمات انجاموي د هلکان نام خدای. او زه دوی ته دا درخواست کوم ټول ټاونونو ته چې دې باندې څنګه باني صاحب وویلې زر نظر تاسو دې ورځ دوه کې دې باندې خپل میټینګونه وکړئ او باني صاحب هم کې دعوت ورکړئ، نور چې کوم مشران دي مرکزي او یو پروګرام بهترین طریقه باندې مینج کوي چې 14 اګست موږ یو ښایسته میسیج لاړ شي دنیا کې چې مومند لویه جرګه نام خدای یو جرګه ده دا د قام د خدمت دپاره راوتې ده، دا د مسلمانانو خدمت دپاره راوتې. زه دې کې خالي مومند نه یادوم، دا د ټول عزیزانو د نوم پښتون دپاره دا راوتې ده د خدمت دپاره راوتې ده او الحمدلله موږ خو پنجاب کې وخت تېروو خو مینه محبت زموږ همغه شان دی د خپلې خاورې سره ده، موږ خپل هغه مینه محبت د پاکستان سره ده. پاکستان زنده آباد. بسم الله الرحمن الرحیم.
د ټول نمخ کې زه د نشتر ټون ډیر شکریا ادا کوم ماشاءالله چې هغه په ګڼ تعداد باندې رال او به موږ د خبرې موقع راکړه د ملمنو عزت وکړو څنګه چې بانی صاحب د 14 اگست په حواله باندې روشنی واچوله نو ان شاء الله تعالی موږ چې څومره پښتانه مومن لجرګه خو زمونږ یو نوم دی یو ریکارډ دی خو لیکن دی کې موږ څومره چې پښتانه د هر ضلع د هر قبيله چې ان شاء الله تعالی موږ به भरपूर شرکت کوو هغه کې او ان شاء الله تعالی دا موږ دنیا ته یو میسج خسته میسج رسو چې موږ پښتانه یو پر امن قومي او ان شاء الله تعالی د 14 اگست په حواله باندې موږ د قوم سره او د خپل ملک سره ډیره زیاته مینه ده ان شاء الله تعالی او هر وخت به ان شاء الله تعالی موږ د ملک لپاره قرباني ورکړیم دی او به ان شاء الله تعالی ورکو نو دا غرنګي مقصد دا چې مخکې موږ ډیر 14 اگست ډیر عمر تیر شو خو لیکن کله چې پلیټ فارم نوز منګه اوس منګه پلیټ فارم پیدا شو نو ماشاء الله تعالی دا غیب وجه باندې منګه هر کال امدا غرنګ روزو او خپل 14 اگست په خشيان باندې مناو ډیره مهرباني السلام علیکم یو خبر را نه یې شو ما بخنه غواړم زه د خپل د چینل مومن چینل هم شکریا ادا کوم الله خوشاله و آباد یو منګه 14 اگست سیمه مناو مخکې منګ مناو نو بانی جوید صاحب صدی الله خو کی یو خاصه پلیټ فارم جوړ کړی دی د کی مونږ خپل پردیو پیژاندل او پاکستان زنده‌باد او مومن لوی جرګه پاینده آباد نو ټول نمخې خو زه د مومن چینل شکریا ادا کوم بیا د هغې نه پس زمونږ دلته د نشتور ټون کم مشران کشران زمونږ همزولي دلته راغلي دي مونږ د دوی هم شکریا ادا کوو چې دوی موږ له دومره عزت راکړه زمونږ تعلق خو د اقبال ټون د ټون سادینا خوزادن د دیو ماهانه میټینګ په هغه کې موږ شراکت دغه وکړو به د 14 اگست په حواله باندې خبر از موږ مشرانو دغه وکړه نو ان شاء الله موږ خو پروس کالم 14 اگست چې کوم مناو کړي دغه ټول دنیا ته کار ده او د مومن د لوی جرګې په پلیټ فارم باندې به ان شاء الله موږ د راتلونکي 14 اگست ډیر په دغه باندې مناوو باقي د خبره ده چې مومن لوی جرګه چې کله جوړه شوله د دې مقصد هم دا و چې وایي دا به قومي خدمت لکه موږ دا مقصد دوی دپاره نه دی جوړ کړی چې یاره موږ به صرف د خپل د مومندو خدمت کوو موږ به د دې ټول قام او بلکې د دې ټول پښتون قوم چې دی که هغه هر څوک دی نه موږ به د هغې خدمت دغه کوو نو آینده دپاره انشاءالله موږ نه دا توقع به تاسو ساتئ نه چې په کوم ځای کې زموږ په خلکو باندې کومه خبره راتله نو هغې دپاره به مومن لوی جرګه حاضر دی ډېره مننه ټولو ملګرو بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول د مومن نیوز ډیره شکریا ادا کوم مننه چې تاسو دومره قیمتي وخت ویستو دلته رالی او بیا د نشتر ټون شکریا ادا کوم د ټولو مشرانو کشرانو چې موږ له په خپل ماهانه میټینګ کې دعوت راکو ډیره مننه دویمه خبره دا ده د 14 اگست په باره کې انشاءالله موږ څومره نوجوانانی سپینګیري مشران کشران ټول به انشاءالله برفور طریقې سره د مومن لوی جرګې د پلیټ فارم نه په 14 اگست کې برفور شرکت کوو او انشاءالله څومره پښتون دی هغه مومن دی کو هغه بل قام دی کو هغه بل قام دی نوم پښتون انشاءالله مومن لوی جرګه به د نوم پښتون خدمت کوي او کړی دی او همیشه دپاره به کوي پاکستان زنده‌باد مومن لوی جرګه پاینده ډېره مننه جاوید بانی صاحب عبدالجبار صاحب اجاز بھائی شاجی امان الله شاجی صاحب او نعیم صاحب او د نشتر ټون مرګري زلمی ځوانان د دې ډېر مشکور یم چې په دومره ډېر سخت باران شو چې کړی او دغه وې په هغې کې هغه ماهانه میټینګ ته ځان راورساو او مومن لوی جرګې خدمت ته دغه شان د املا تړلي ولاړ دي انشاءالله دغه شان به په 14 اگست کې دوی د ټولو نه بریالي او د ټولو نه به مخکې رواني او دا به د مومن لوی جرګې لاسونه وي انشاءالله الرحمن څومره چې زما ملګري دي دا د مومن لوی جرګې سره شانه به شانه ولاړ صلی علی رسوله الکریم بھئی عزیزانو داسې خبره ده چې زموږ نن د نشتر ټاون ماهانه میټینګ او په ګڼ تعداد سره زموږ د نشتر ټاون ممبران هم دغه شوي راغلي دي زه د دې ټولو شکریا ادا کوم اللهم صل على محمد النبي وسلم تسليما لا اله الا هو الرحمن الرحيم اے رحیم کریم ذات اے رحم کوونکی والا ذات موږ ټول باندې رحم وکړي یا الله خصوصا دا ماهانه موږ راټولېدل یا الله په دې په برکت سره زموږ په مومن لوی جرګې د هر ممبر د هر قوم
موږ د ملک پاکستان هغه کې برکتونه پیدا کړي یا الله دې برکت سره یا الله د قوم مسائل حل کړي خصوصا 14 اگست را روان دی یا الله د ازادي چې دا موږ ته نصیب شوې ده یا الله د ازادي موږ ته دغه قائم دائم کړي یا الله دې برکت سره یا الله زمونږ د قوم څومره مسایل ټول حل کړي خصوصا موږ د پښتنو د قوم څومره مسایل یا الله حل کړي یا الله د پاکستان کوم مسایل هغه حل کړي یا الله د پاکستان قدر کوونکي ول مساس کړي اسانه پیدا کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و علی وسلم.